پارټ و هغه زما ختم کړ. یا مثال داسې نور پارټس وي په تاسو ویډیوز کې چې هغه کټ کول غواړئ د سیزر آپشن ته به راشئ کینچي والا چې کوم ځای تاسو کټ کول غواړئ هغه به سلیکټ کړئ. فار ایگزامپل زه غواړم چې د ویډیو السلام علیکم فرینډز، امید ده چې ټول به روغ او خوشحاله یې. دوستانو نن ویډیو ډیر زیات امپورټنت او اهم ده. د دې حوالې سره چې کوم موږ سره ویډیوز وي هغه به څنګه ایډیټ کوو، د هغې کوم اپلیکیشن بیسټ دی ویډیو ایډیټینګ لپاره، یا کوم داسې بعض اوقات موږ سره ویډیوز وي هغې کې داسې مس پارټس وي چې هغه موږ ریموف کول غواړو، د هغې نه موږ ته پته نه لګي دا څنګه ریموف کېږي، یا داسې ساوند وي په ویډیو کې چې هغه موږ مطلب نورو خلکو سره نه شو شیر کولی، نو د هغې لپاره چې کوم بیسټ اپلیکیشن دی دغه کاینماستر دی. په دې کې به انشاءالله زه تاسو ټوټل ټوټوریل خیم چې د هغې ویډیو ایډیټینګ څنګه راځي ملګرو ډېر ټایم ونه اخلم، انشاءالله چې ټوټل ټوټوریل به تاسو زه په دې ویډیو کې خیم. راځئ چې ویډیو سټارټ کړو. نو د هغې نه بعد باید موږ سره یو داسې پیج اوپن شي. په دې کې مختلف قسمه سایز دي چې تاسو کوم سایز کې ویډیو ایډیټ کول غواړئ. دا فرست آپشن چې کوم دی دا د یوټیوب ویډیوز دپاره دی، دویم چې کوم دی یوټیوب شارټس یا ټیک ټاک دپاره دی، دریم انسټاګرام دپاره دی، څلورم فیسبوک دپاره دی. چې کوم ویډیو سایز تاسو په کار وي هغې کې ایډیټینګ کولی شئ. ټیک ده، فلحال زموږ چې کوم دی یوټیوب دپاره ویډیو جوړو نو هغې دپاره موږ دا فرست سایز سلیکټ کول غواړو او په نیکسټ باندې به کلیک وکړو. ښه، اوس تاسو به خپل ګیلري کې چې کوم ویډیوز وي یا کوم کلیپ تاسو ایډیټ کول غواړئ هغه سلیکټ کړئ. شو جي فار ایگزامپل زه تاسو د یو پوهې دپاره دا کلیپ راخلم، دې کې زه ایډیټینګ کوم. ټیک شو جي. ښه، تاسو به دا کوم رایټ سایډ ته چې کوم آپشن دي دا به تاسو ته اول نه ښکاري. تاسو ته سره به سمپل دغسې چې کوم سیسټم دی دا به تاسو ته ښکاري. نو تاسو به وایئ چې په دې کې اوس کوم آپشن دي، دې کې څنګه ایډیټینګ شي. په دې کې دومره ډېر ایډیټینګ آپشن دي چې تاسو به بالکل حیران شئ چې دا دې کې خو دومره آپشن وو زموږ ته پته نه ولګه. تاسو اصل کې تاسو سره نالج نه وي نو هغې د وجې چې کوم دی تاسو ته نه ښکاري چې دې کې څومره کمالات دي. ټیک شو جي. ښه، په دې ویډیو چې کله تاسو کلیک وکړئ نو تاسو به د رایټ سایډ ته مختلف قسمه آپشن کولی شي چې تاسو په دې کې څه قسم ایډیټینګ کول غواړئ کولی شئ. د ویډیو کلیپ کټ کول غواړئ، اډیو ساوند ریموف کول غواړئ، ایکسچینج کول غواړئ، په دې کې سپیډ زیاتول غواړئ، کمول غواړئ، څه قسم ایډیټینګ وي تاسو کې کولی شئ. خو هغې طریقه څه ده هغه به انشاءالله زده کوو. ټیک شو جي، ما سره په دې ویډیو کې اوسئ. ښه، فار ایگزامپل زه به تاسو ته اول آپشن چې کوم دی دا په دې ویډیو به سلیکشن وکړم. په دې ویډیو باندې به تاسو کلیک وکړئ، بیا به تاسو دا آپشن کولی شئ. ټیک شو جي. فرست نمبر آپشن باندې تاسو سره دا هغه ښکاري سیزر چې کوم موږ کینچي ورته وایو. دې مطلب دا چې دا کټ کول به کوي. نو دا چې موږ کلیک وکړو په دې باندې چې کوم فرست آپشن موږ سره راځي ټریم ټو لیفت اف پلی هیډ، مطلب دا چې کوم د ویډیو فرست حصہ ده دا به زموږ سره کټ شي او ویډیو به د دې ځای نه موږ سره سټارټ شي. ټیک شو جي. زه په دې باندې کلیک کوم، تاسو وکتئ چې دا ویډیو چې کوم دغه سایډ و دا کټ شو او سټارټ به زموږ سره د دې ویډیو دی. زه غواړم چې دا کوم ویډیو ساوند دی دا زه ریموف کړم، هسې نه په کاپي رایټ کې راشي نو دا بالکل زه ختموم. ټیک شو جي. دا زما زیرو په ویډیو باندې مې کلیک وکړو. چې کلیک مې وکړو نو دلته تاسو وینئ ساوند آپشن، دې باندې مې کلیک وکړو نو دا چې کوم 100 و زما بالکل زیرو ته راوستو چې دی ساوند بالکل ختم شي او ټیک به پرې وکړم. ټیک شو جي. ښه، د ویډیو چې کوم فرست آپشن و هغه ما ختم کړ. یا مثال داسې نور پارټس وي په تاسو ویډیوز کې چې هغه کټ کول غواړئ نو دې طریقې سره به تاسو کټ کولی شئ. په ویډیو به کلیک وکړئ، د سیزر آپشن ته به راشئ کینچي والا چې کوم ځای تاسو کټ کول غواړئ هغه به سلیکټ کړئ. فار ایگزامپل زه غواړم چې د ویډیو منځ حصه غواړم دې ځای نه تر دې ځای پورې، نو هغه به څنګه کټ کوم؟ دا به دلته هم سپلیټ کوم، دلته به هم سپلیټ کوم. نو زمونږ ویډیو درې پارټس کې ډیوایډ شو، تقسیم شو. ټیک شو جي. زه دغه پارټ چې کوم د ویډیو نه ختمول غواړم، په دغه زه کلیک وکړم او دلته چې کوم ډیلیټ آپشن دی په دې باندې به زه کلیک وکړم، دا به بالکل ختم شي. بالکل ختم شو. تاسو کته زه دا پلی کوم نو ډایرکټ به چې کوم دی بل ځای ته تاسو کته منځ کې دلته مختلف قسم هغه ویډیو پارټس و چې هغه زموږ ریموف کړل د دې استعمال تاسو انشاءالله زده کړي. ښه، بل آپشن ته راځو. دا زه ټول یو ځل بیا راولم چې مختلف نور ایډیټینګز کوم وي پکې هغه هم زه وکړم. ټیک شو جي. دا ساوند زه ختموم.
بل آپشن دوستانو په دې کې اگر که تاسو غواړئ چې زما فار ایگزامپل په دې ویډیو باندې زما چینل لوګو راشي یا زه داسې نور څه یو بل لیر په جوړول غواړم ټیکسټ یا څه نور، نو تاسو دلته ګورئ چې دلته کوم آپشن دی لیر دې باندې به تاسو کلیک وکړئ، نو تاسو ته وایي مختلف قسمه آپشن به راشي چې تاسو به دې ویډیو باندې پس کم لیر جوړول غواړئ. میډیا مطلب بیل یو تصویر راوړل غواړئ، فار ایگزامپل یو زه دا خپل چینل لوګو لګول غواړم، دا به زه لږ ایډیټ کړم، فار ایگزامپل کراپ به یې کړم، شیپ به ورته سپرکل ته واړوم. ټیک شو جي، دا زما د چینل لوګو شو، دا به زه لږ وړه کړم. د دې آپشن نه سایز وړوکی کېږي، غټېږي او دې نه چې کوم دی روټیټ کېږي، کوم پوزیشن باندې تاسو لګول غواړئ هغه کولی شئ. دا به زه ویسم دلته، دا به دلته چلیږي. دا به څومره وي دلته ډیوریشن دی، تاسو د دې ډیوریشن کتی شئ چې تاسو مطلب د ویډیو څومره پارټس باندې دا تاسو لوګو راشي. زه غواړم چې دا ټوټل په ویډیو باندې وچلیږي، نو دا به زه دې ځای نه زیات کړم، لیفت طرف ته هم او رایټ طرف ته هم. دا ستاسو باندې ډیپینډ دی چې څومره ټایم دپاره دا په ویډیو باندې لیر لګول غواړئ هغه لګولی شئ. ټیک شو جي، دا شو زما چې کوم چینل لوګو ده دا ولګېده. ټیک شو، دا به تاسو وینئ دا به ټوټل ویډیو باندې دا لوګو زما ښکاري تاسو ته. زه غواړم چې دلته فار ایگزامپل ولیکم چې دا لاین دی، یا فار ایگزامپل داسې ویډیوز به تاسو سره وي چې هغه به تاسو ته به ټیکس ضرورت وي، نو هغه به څنګه کوو؟ ټیکس به داسې لګو چې موږ به په دې لیر باندې کلیک وکړو، دلته ټیکسټ آپشن تاسو وینئ، ټیکسټ باندې مطلب کلیک وکړئ، نو تاسو دلته ټیکسټ لیکلی شئ. فار ایگزامپل تاسو وایئ چې دیس از لاین یا فلا فلا، دلته به دا تاسو کولی شئ سیټ کولی شئ. د دې سره چې کوم دا نور آپشن هم مخې ته راځي، مطلب تاسو دا کوم ټیکسټ دی دا تاسو څنګه نور ایډیټ کوئ. انیمیشن یې دی، ان انیمیشن، اوورآل انیمیشن، آوټ انیمیشن، روټیټ، بلینډینګ، ټیکسټ، مختلف قسم کې چې کوم آپشن دی دا د ټیکسټ آپشن دی. فار ایگزامپل فرست نمبر ان انیمیشن، اوورآل انیمیشن، آوټ انیمیشن. د دې مطلب څه دی؟ ان انیمیشن مطلب دا دی چې تا د ټیکسټ کوم سټایل کې راښکاره شي. فار ایگزامپل دلته مختلف نور آپشن دی، پکې فیډ دی، پاپ اپ دی، سلایډ رایټ، سلایډ لیفټ. دا دلته تاسو ته ښایي چې داسې سټایل کې به راښکاره کېږي. فار ایگزامپل زه پاپ پې اپلای کوم، دې نه بعد آوټ انیمیشن دی، ما دا چې کوم فیډ دی دا ټیک دی. فار ایگزامپل دې نه علاوه کوم ټیکسټ دی، د ټیکسټ کلر دی دا هم چینج کولی شئ. فار ایگزامپل ریډ اپلای کوم پې زه. دې نه علاوه آوټ لاین دی، آوټ لاین مطلب دی ته داسې یو بارډر شانتې جوړ شي، کوم کلر کې تاسو پکار وي هغه هم چینج کولی شئ. دې نه علاوه چې کوم بیک ګراوند کلر دی دا دی فار ایگزامپل یلو شي، نو زه اوس دا ویډیو پلی کوم چې څنګه ښکاري. وکتل ټول چې کوم هغه پې اپلای شو. داسې دې نه علاوه کوم نور آپشن دی لیر کې هغه تاسو زه ښیم. لیر کې به تاسو راشئ، فار ایگزامپل یو ځای دی که نه تاسو غواړئ چې هغه بلر شي. فار ایگزامپل زه داسې یو پارټس تاسو ته ښیم، چلو زه دا اپلای کوم چې دا کوم پارټ دی دا ما سره بلر شي، نه دی ښکاري خلکو ته. نو زه به راشم دې دویم افیکټ ته، افیکټس، بیا دې کې دا کوم فرست نمبر دی دا به تاسو دې باندې اپلای کړئ. کومه ایریا دی ما سره بلر ښکاري داسې د ما سره بلر ښکاري. بلر کې بیا کوم چې د بلر لکه فار ایگزامپل چې تاسو کوم یو آپشن ایډیټ کول غواړئ په هغې باندې به تاسو کلیک کوئ. زه دا بلر چې کوم آپشن دی دا دې کې سیټینګ وغیره کول غواړم، نو دې کې چې کوم سیټینګ دی دا دې لږ نور مضبوط شي ما ته چې بالکل خلکو په سمجھ کې نه راځي. فار ایگزامپل داسې ویډیوز کې پارټس وي چې هغه خلکو نه ریموو کول غواړي، یا مطلب خلکو ته نه شو کول غواړي، جیمیل آی ډي شو، داسې فون نمبر شو، داسې نور څه پارټس وي چې هغه ته سیکرټ ساتي، نو د هغې دپاره دا یوز ډېر زیات امپورټنټ دی. ټیک شو جی، زه دا پلی کوم چې څنګه ښکاري. ودې کته
ها دا شو بلر سیسټم.